د هیوادوالو سره مونږ هم دا ښه وګڼله چې د اختر ګډ ولمانځو. یا د دې دور هلکه خزونکه پلار به پهر په تا څه کا خزونکه تور پلیکې دې په تندي راغورځولی د نهرو ډکه لولکه خزونکه. یو ټپه به پکې وي ته ووایه مهرباني. وایي پاس په هوا راشه جانانه لارې کوڅې د غمازانو ډکې دي نه. واه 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 تم غمازان لري. په زړه دې څه ارمان دی؟ په زړه مې دا ارمان دی چې د افغانستان نه بیخي چېرته لاړ شم. یار افغانستان بیخي زړه تنګ شوی. ولې؟ بس نو چې پیسې در سره وي چې بیا لیونی وي عزت به دې کوي، چې پیسې در سره نه وي چې روغ انسان وي عزت به دې نه کوي. سپي په رنګې به یې څه به وکړو. خبرې لنډې لنډې وایه د لارې سر دې څوک بځي څوک به راځي نه. لړمون مې تور و بنګو خوړین کړ هیره مې نه کړې د قرآن په آیاتونه. سلامونه مې در واخلئ د پامیر ټي وي درنو لیدونکو. په دې هیله یم چې رک روغ بایاست. درنو لیدونکو د لوی اختر مبارکي د پامیر ټي وي د ټول ټیم څخه ټولو درنو هیوادوالو ته وایم. هغه هیوادوال چې په خارج کې اوسیږي د هیواده د باندې دي او هغه هیوادوال چې هیواد کې داخل اوسیږي ټولو ته د لوی اختر ډیر زیات مبارک وي. نو نن کونړ ولایت چغان پارک ته راغلي وو. دلته د اختر او دغه شان نورو ځانګړو ورځو کې ډیر زیات سیلانیان دلته راځي دغه سیمې د لیدو لپاره. ډیر ښکلی ځای دی. نو د هیوادوالو سره مونږ هم دا ښه وګڼله چې د اختر ګډ ولمانځو. دلته ګڼ شمېر هیوادوال راغلي. له دوی سره به خبرې کوو او هغه د دوی اختریزې شیبې به تاسو سره شریکوو. په خپرونه کې را سره تر پایه پاتې شئ. درنو لیدونکو نو څنګ ته مې ګڼ شمېر ځوانان ولاړ دي چې د لوی اختر په مناسبت باندې راغلي چکر ته د چغان پارک ته او له دوی سره څو لنډې خبرې کوو. پیل کې ته ستړی مه شي. خیر اوسې مننه کور دې ودان. خیر اوسې ډېره مننه. په سر کې خو نوم واخله زموږ لیدونکو. نوم مبارک مې صلاح الدین همدرد صافی دی د کونړ ولایت اوسېدونکی یم. د کومې ولسوالۍ؟ د اسداباد مرکز اوسېدونکی یم. ښه ډېره ښه ده. نو څنګه اختر دې څنګه روان دی؟ شکر الحمدلله. لوی اختر چې دی په ده کې چې دی خلک وزیګانې کوي دغه د الله تعالی په خپل دربار کې قبول او منظور کړي. نو ښه اختر دی د خوشحالیو ډک دی امن او امنیت دی. ډېره ښه ده. نو اختر کې داسې اراده لرې پلان لرې چې کومو ساحو ته چکر وي که نه فقط همدلته راغلي؟ انشاءالله پلان به لرو ځکه چې خوشحالۍ ورځې دي. چکر ته به ځو انشاءالله. پورته د کومې درې چې دی شګل دی دغه کوم سره طاق ډیم چې دی دغې ته به ځو انشاءالله. اراده هم دغه ته دغه تلو. نورو ولایتونو ته خو نه ځي؟ نو انشاءالله نور ولایتونو ته چې دی ښه دغه غواړي چې مثال سړی مالي دغه نه برابري کولی شي چې لاړ شي. ښه دی صحت دپاره ډېر ښه دی. ډېره ښه ده. نو اختر دی او راځه ته راته یو درې داسې لنډۍ ووایه چې د اختر ذکر پکې شوی. اختر په ټوکو ټوکو راغی. اختر په ټوکو ټوکو راغی نه مې جامې شته نه د غاړې مې. واه واه ایوه. او اختر د خلکو خوشحالي ده. اختر د خلکو خوشحالي ده. زه د لیوني جانان د لاسه مړ به شمه. دغه څه بل پورم دې تخلیق کو. نو انشاءالله ټاپې ډېرې دي. ښځه بله ویوه د اختر نه مې هیله وویم. ښځه هیله وه چې د څه په زړه هغه ویوه مهرباني. د یار د وریځو من میراب دی
د یار د وریځو من میراب دی غلچکو سترګو یې ایمان دی عمر کړمه. واه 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 ډېر ښه. او له خپله ځانه تاو راتاو شوم، لالي ستا په رقم غږ مې واورېدنه. او خبرې لنډې لنډې وایه، خبرې لنډې لنډې وایه، د لارې سر دې څوک بځي څوک به راځي نه. لړمون مې تور و بنګو خوړین کړ، هیره مې نه کړې د قرآن په آیاتونه. او صورت یاسین راته شروع کا، صورت یاسین راته شروع کا، په ما خولې د زلکدن راغلی دي نه. او په دیوالو ختل مې زده کړل، د دلګانو سپي به ډېر وغپومه. واه دا ټپه یو ځل بیا ووایه. ډېره مننه. نو کور دی ودان چې ډېرې لنډۍ دی راته ویلې، بیا هم ډېره مننه. اختر دی بیا هم تا ته مبارک وي، او په دې هیله چې د دې وروسته در باندې په خیر خوشحالۍ سره تیر شي. امین کې خیر وشي. مننه کور دی ودان. ډېره مننه. ته ستړی مه شي. خیر اوسې مننه. نوم دې څه دی؟ کریم الله. کریم الله د کوم ځای اوسېدونکی؟ کونړ ولایت نورګل ولسوالۍ اوسېدونکی. ښه نورګل نه دلته راغلی؟ او نورګل نه راغلی. څنګه چکر دی څنګه دی خوندور دی که نه؟ ښه دی دا ما سم پیل کړی. ښه ښه ډېره ښه. د اختر دی څنګه روان دی تر دې ښه دمه؟ دی شکر دی ښه دی ګزاره کوم. ته به د اختر په مناسبت زموږ لیدونکو ته څه ووایې؟ ولا داسې پیلن څه نه لرو، یو څه خو به لرې اوس خامخا، پیلن څه نه لرو. آینده کې یو ټوکه خو لرې؟ آینده کې کوم وخت انشاءالله وګورو. ښه زه ډېره ښه ده. بیا هم ډېره مننه. کور دې ودان. ستړی مه شي. خیر اوسې. نوم دې څه دی؟ نوم مې سردار ولی دی. سردار ولی اختر دې مبارک شه. ستا دې مبارک شي. ښه ته د کوم ځای؟ زه نورګل ولسوالۍ. ختم د نورګل یې. چکر ته راغلی او دلته؟ چکر ته راغلی. چکر خو به دې ښایي که نه؟ او انشاءالله ښه دی. ښه له تا به څه اورو؟ یو ټپه به پکې وي. ته ووایه مهرباني. وایي پاس په هوا راشه جانانه، لارې کوڅې د غمازانو ډکې دي نه. واه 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 تم غمازان لري. ډېر ښه ډېر ښه ډېره خوندوره ټپه دې وویله. غمازان دې ډېر دي لکه چې او والا ښه دي ګزاره کوي. یو نیم شته که ډېر دي؟ یو نیم شته. یو عاشق خو نه څنګه؟ نه عاشق نه نو غمازان دې لکه مشو غمازان لري که چې لږ له خویږه. ښه د هغه عاشقۍ نه غیر در نه سوځي دا غمازان. او ښځه ډېره مننه. کور دې ودان. اختر دې بیا هم مبارک شه. خیر اوسې. کور ودان. درنو لیدونکو نو لا هم د چغان پارک کې یو د څو نورو هیوادوالو سره هم خبرې کوو، را سره اوسئ. بیا مې هم څو تنه ځوانان څنګ ته ولاړ دي. اختر لپاره خلک بېلابېل تیاری کوي. بیا په دې سیمه کې یو دود داسې هم دی چې هغه کوم چې نږدې ملګري ډېره د یو دوه درې څلورو نه واخله تر 10-15 نفرو پورې یو شان جامې څپلۍ او دغه شیان یو شان کوي، او دغه د ملګرتیا د کلکوالي یو نښه وي. نو څنګ ته مې دوه ملګري ولاړ دي، کوټونه هم یو شان دي، جامې هم یو شان دي، او څپلۍ هم یو شان دي. نو د ورور سره به څو لنډې خبرې وکړو. ستړی مه شي. خیر اوسې مننه. ډېره مننه. نوم دې څه دی؟ پیل کې د نوم واخلو. نوم مې عبدالله درمان دی او د کونړ ولایت د څاګي اوسېدونکی یم. درمان صاحب اختر دې څنګه روان دی؟ اختر مې ښه په خوشحالۍ باندې دغه کلی دی تر دې دمه دې را رسولی؟ تر دې دمه را رسولی دی. چاکري مو والې، ښې شربت یې نوشي جان کړې، ښه ډالونو کې هم چاکري والې. ډېره ښه ده. څه پلان لرې نورو ساحو ته لاړ شي چکر؟ پلان هم دی کابل ته، نورستان ته هم دې ځایونو ته باید چاکري ووایو، ځکه اختر دی باید خوشحالي وکړو. دا ورځې کله کله وي. دا خو داسې د نورو ولایتونو نه کونړ ته خلک ډېر راځي وي. دا ځای ډېر ښکلی دی. تاسې نورو ولایتونو ته ځئ؟ مونږ نورو ولایتونو که کونړ نه چې مونږ هر ځای ولیده ډېرې چاکري مو والې. باید نور ډېره ښه ده. او جامې مې یو شان کړي دي. بل ورور چې د څنګ ته ولاړ دی ملګری دی که نه؟ و ملګری مې دی. دا کومه جوړه چې په غاړه د 100 روپۍ قیمت لري؟ دا یوه جامو قیمت چې 800 افغانۍ دی. او په 100 روپۍ د ګنډلي 350 افغانۍ. او دغه کوټ 100 روپۍ قیمت لري. 600 روپۍ. ماشاءالله خرچه هم کړې ده اختر ته. نو نو خرچه خو به کې ښځه ډېره ښه ده. نو اختر دی او ته به د اختر په خوشحالۍ کې څه زموږ لیدونکو ته څه ډالۍ ولري؟
اختر په خوشحالۍ کې لیدونکو ته بس همدغه ورځې دي چاکرې ماکرې واخلي خپل ساعت تېر کوي ځکه چې دا په کال کې دا 2 ځل راځي دا اختر او باید دې نه چې خوند واخلو همدغه چې ورته زما دغه ډالۍ ده بس یو شعر ټپه چې شعر زده نه دي شعر به ووایم شعر ووایم جز دی که په یاد یې راوړه شعر فیسبوک خو لرې که نه فیسبوک خو لرم فیسبوک لرې دا فیسبوکیان خو دا شعرونه ډېر شعر کوي حتما به دې اوس دی فیسبوک وایي نه دی راته یاد یار ماشاءالله ماشاءالله شعر راته پوره نابغې نو ډېره زیاته مننه بیا دې هم زموږ له طرفه تاسې ته اختر مبارک او په دې هیله چې له دې وروسته هم په خیر خوشحالۍ سره پای ته ورسوو خیر اوسې مننه نوم دې څه دی زاهد داسې لږ را مخکې شه زاهد د کوم ځي زه خو د دې ځای یم د کوم ځای د دې ځای اسداباد کې د کوم ځي دم کړي دا ډېره ښه ده تا خو اختر په خیر را روان کړی که په نه خیر تیر شو روان کړی دی دی روان کلی مې نه دی خو تېروي یاره دا ډېره ښه ده نو ته څه پلان لرې د چکر نه چکر پلان نه لرم ملګري نشته ځان به څه وکړو چې لاړ ځان لې زه دې ملګری شوم که نه ځو چکر ته چېرته سبا صحیح ده زه چېرته به لاړ شو کوم ځای د خوښ غوره پرګي مټال به چکر درکړم چې برګي مټال کې بلا دی هلته څه کاروبار کې که څنګه هو هلته م ډېرې میډې ده ښه ښه بې اختر کې رخصت کې او بیا اختر کې رسول نو بیا اختر نه بس بیا ځو ښه ښه نو برګي مټال په دې ښه دی چې جمعې کې هم ښه وروره ولا او جمعې کې لږ دغه یې خو واوره جمعې کې ښه نه جمعې کې لږ بدې خو اوړي کې بیا ډېر ښه اوړي کې بیا هغه د ژمي موسم په اوړي کې او بیا ډېر ښه ته خو څه په زړه نه لرې چې د لیدونکو ته ډالۍ کړي نه مړه په زړه دې شیان نه لرو سم چې په زړه لر ټول هېر شوي ښه په زړه دې څه ارمان دی په زړه مې دا ارمان دی چې د افغانستان نه بیخي چېرته لاړ شم یار افغانستان بیخي زړه تنګ شوی ولې بس نو ښه نو په زړه بیخي ګړوب ګړوب نه چې وطن نه په منډې زړه باندې ګړوب ګړوب نیم خو یاره کور کې لږ تنګ شوی یم کور کې لانجې مانجې سختې دي بیخي دی الله تعالی کور کې لانجې کې لانجې زه نه کوم خو نور را سره لانجې کوي نو ته چې لږه ګزاره وکړې زه یم چې هغوی به هم ښه شي هغه یې نه ښه کېږي یو خو داسې دی کاروبارونه نشته دی او بل دا دی هغه کور کې پیسې غواړي چې پیسې سېځوي چې پیسې در سره وي چې بیا لیونی وي عزت به دې کوي چې پیسې در سره نه وي چې روغ انسان وي عزت به دې نه کوي سپي پرنګې به یې څه به وکړو د خدای دې بس ارمان پوره که نو کوم هېواد دې خوښېږي چې لاړ شو ورته ځکه ستا خو ارمان دی چې وځي افغانستان بار ملک مې خوښېږي بار ملک کوم هېواد دې خوښېږي ډېر چېرې یو وي خو چې بس په خارج وي چیرې یوي کابل نه مړه دی د غر کا وسپار ښه کابل ته خو نه ځي کابل ته نه ځم چې تلم بیا خارج ته ځم ښه زه وطن خو ښکلی دی خو زه چې ستا باندې پکې زندګي دومره راتنګه ده خدای دې دغه ارمان پوره کړم امین که یاره چې دا ارمان مې پوره شو نو بس دی به موږ ته څه خدمت وکړي څه چې دی بیا ویله ما په خدمت به ته وکړم بیا کېدی شي زموږ نمبر هم نه پورته کې څوک زه ها. نه مړه لمبر یې به ولې نه پورته کوه الله پاک هم په روغه بوځي ښه زه ډېره مننه خدای دې ښه لره کور دې ودان خیر اوسې ته راشه وروره ستړی مه شي خوشحاله اوسې مننه تشکر خیر اوسې لږ را مخکې شه نوم دې څه دی نوم مې نصیر حواجي ها نصیر هوا ماشاءالله جالب تخلص دی دا هوا تخلص اکثره داسې د ښځو لپاره ډېر استعمالېږي دې کې څه فلسفه ده چې ځان ته دی ایښې یو دغه وایي ما چې درته وکړله خپلې زندګۍ کیسه سترګې به دې ډکې شي د اوښکو نه نو په همدې به راځه چې دا سترګې له اوښکو ډکې کړو مړه مړه ښه خبره دا نه ده ځکه اختر دی او بیا چې خوشحالي سترګې پکار ده. او که نه خوشحالي پکار ده ځکه موسم هم دې دپاره او دلته یو ورور مرکه وکړه خو نور ته دماغ کار کوي سوري ته نه کوي ځکه چې هغه وایي خارج لازم او دا دی او هغه دی بیخ دی وځه نو دا ځای خوند نه کوي ستا خو به دلته سات تېري ماشاءالله ښه داسې لوکس جوړه دې مه غوستې ده ښه داسې لوکس یې هغه بیچاره وایي چې زه برګي مټال کې ډېر مزدوري کې مې ورسره ډېر به راتنګ شوی خیر بعضې وخت انسان باندې داسې حالات راځي چې له ژونده داسې بېزاري بس یو څه یې زړه غواړي چې په کوم طرف لاړ شي څوک چې په دې ملک او بل عمر یې یو څه کم و نو
دا کیسې خو بیا او څوک چې په دې ملک کې تنګي مثال د خبرې ملک خو داسې دی که نه مور ده دا خبره به هېڅ کله هم نه کوو چې موږ ملک کې تنګ یو او دا خوړی ګړی دی وروره کله به په یو طرف دانګو او کله به بل طرف دانګو که نه نور ژوند څنګه روان دی اختر دې څنګه روان دی شکر دی بس ښه دی الحمدلله دا چې د اختر اوله ورځ قربانیانې مو وکړي او اوس فلحال شګاله پورې تلي وو دې ملګرو سره مې څه د سراپانو خندا مو وکړه او څه شربت یې هم راباندې وڅکي که نه سراپانو خندا دا څنګه د سراپانو خندا ده دا سراپانو خندا ده د ملګري مې همدې دپاره ګرځوي چې زما هم ساعت تېر شي او د ده هم ساعت تېر شي فکر دې دی او لکه موږ هم ساعت تېرې خلک یو دا هم د ساعت تېرې خلک دي بس دا ملګری چې مې دی په ټولو کې راته ګران دی دا خو بیخي ټول راته ګران دي داسې نه ټول راته ګران دي په دې خاطر باندې بس ژوند دی بس خو خوشحال یو او تاسو ته هم ګران دی ډېره مننه نو راځه څه ډالۍ به ولرې اختریزه ډالۍ دي څه غزل شعر ټپه شی دې زده نو زه به څه یم نو چې څه دې په زړه نو کومه ټوکه دې زده څه بیتونه مې د ښکلي وران کړي دي اړی ګړی دی که نه هغه داسې دی وایي په دغه لار روان دا ستا په شان زما د خوا نه نتله په ما ګرانو لونډانو یادونه دي زما د ژوند یارانو لونډانو د ژوند ورته بلا خلکو صحیح ترجمه وکړه خو بیا هم په کږه لاره روانو لونډانو او سکرونه وګوره په یو بلې ډزې وکړي په دغه هلکو رانو لونډانو او بیا وایي یا د دې دور هلکه ښځونکه یا د دې دور هلکه ښځونکه پلار به پهر په تا څه کا ښځونکه تور پلیکې دې په تندي راغورځولی د نخرو ډکه لولکه ښځونکه تور پلیکې دې په تندي راغورځولی د نخرو ډکه لولکه ښځونکه او تور لباس پین شټ دې کړی خدای دې ځمکې نه مخرج کا ښځونکه او سل کریمونه دې په ځان پسې مږلي شاداپه سل کریمونه دې په ځان پسې مږلي یک قید بلحاس پګو نه ډکه ښځونکه سل کریمونه دې په ځان پسې مږلي د بلحاس پګو نه ډکه ښځونکه درنو لیدونکو نو دغه وه زموږ د نن ورځې خپرونه دا ځینې ملګري ګپ شپ لګوي دغه جدي مه اخلئ فقط ستاسې د ساعت تېرۍ او تفریح لپاره نو دغه زموږ د نن ورځې خپرونه وه اختریزه خپرونه وه چې په چغان پارک کې م چمتو کړله یو ځل بیا چې د پامیر ټي وي په سکرین د یو نوې خپرونې سره راځم تاسو ټول په لوی الله سپارم ښاد آباد او بریالي اوسئ